ڈراپ کمانډ سره باید تاسو ډېر محتاطانه حرکت وکړئ، ځکه که یو ډیټا بیس کې ډیټا وي او تاسو د منځه یوسئ څه ډیټا چې په کې ده هغه د منځه ځي. نو اوس راځو ګورو د ډیټا بیس لیست چې موږ سره کوم ډیټا بیسونه دي، په دې کې موږ سره دا ډیټا بیسونه دي. دلته دا هم ریفرش کوو، رایټ کلک ریفرش او یا دلته ریفرش کلک کوي. دلته یو ډیټا بیس هم په استعمال کې نه دی، یعنی کارول شوی نه دی چې موږ په هغه کې کار وکړو. ورته چې په استعمال کې راولو ورته چې یوز کم ډیټا بیس، مثال لارا ویل سیکس، مثال دا ډیټا بیس وکاروو. اوس ورته چې رانیا ایف نائن، مثال دا ګوره دې باندې یو ټیک علامه راغله. که ورته چې مثال راځو ورته چې یوز ټیسټ ډیټا بیس، دا خنه ډیټا بیس په دې اوس ټیک مارک علامه نشته چې رانیا کو، مثال دا په استعمال کرا. که چیرته موږ چې ګورو چې مثال ورته چې یوز لارا ویل دم په یوز کرا وسته په استعمال کې، ورته چې مثال شو ټیبل ټیبلز، ګوره دا نوم به ورته جمع ورکوي ټیبل باندې لیکي، په هغه صورت کې بیا دغه نښه دلته مثال کورته چې رن وی ان نون لارا ویل ډیټا بیس، ځکه چې موږ دلته دا ډیټا بیس چې دی لارا ویل سیکس دی، مثلا ورته چې لارا ویل سیکس رن، موږ ته به د دې لارا ویل سیکس ټیبل وښیي. ګوره ټیسټ لیک دی، امپلای دی، فیلډ جابس دی، مایګریشن دی، پاسو پیسر دی، پراونس دی، سلری یوزرس. که دلته راشو مثلا دغه ټیبل موږ دلته کدای شو چې مثلا دغه ټیبل دی، که دا سلیکټ کړو ورته چې ډیټا بیس دلته موږ دا کدای شو، حتی سایز هم کدای شو څومره سایز او کم کې ډیټا ده، مثلا دوه ریکارډ په دې کې شته، په دې نورو کې دا نور ټیبل خالي دي. نو دا موږ ته موږ د دې کمانډ په واسطه کولی شو چې موږ ټیبلونه وګورو. اوس بیرته راځو کوئری ونډو ته. دا څه شو چې یوز کمانډ یوز اول استعمال کو چې لاراویل ډیټا بیس او بیا موږ ته شو ټیبل کومه ورته چې مثال دا ورته ونی سورته چې یوز کا ټیسټ ټیبل او بیا ما ته دغه ټیبل وخوا ډیټا بیس ټیسټ ډیټا بیس دا کوم د بیا ټیبل وخوا. نو دلته فقط کدلته موږ کلیک کوو اس دغه نشته دی ټیبل نه لري زیرو. کرایش ورته چې مثال ورته چې پی ایچ پی ډیټا ټیبل دغه کا ډیټا بیس ټیبل راته وخا، او دلته دغه ټیبل نو پی ایچ پی ډیټا ډیټا بیس پر مربوط دی نو دا به موږ ته دا وخا دا د شو کمانډز، مثال څنګه شو ډیټا بیس، څنګه ډیټا بیس وګوره، شو ټیبل، څنګه ټیبلونه په داخل ډیټا بیس کې څنګه ټیبلونه دي. اول مثال یوز کوئ ډیټا بیس، مثال سلیکټ کوئ، بیا پس د هغې نه دا کمانډ استعمالوئ. که چیرته تاسو ډیټا بیس په یوز کړی نه وي یا سلیکټ کړی نه وي، نو تاسو د هغې ټیبل نه شئ کتلی.